لورلايي نوم ځکه ورته وایي چې د لورلايي او پټنکوټ په مابین کې یو خوړه ده، یعنې وچ رود تېر شوی دی. دا رود کښته پر لوړلي باندې وتلی دی، نو دغه پښتنو لوړلی ویلی، د لوړلي رود یې ورته ویلي، دا خړوب ته. خو هغه چې انګریزان رالو دلته کابي شولو او د اول وارې دا د چاونۍ مځکه واخیستله، نو هغه د لوړلي په مناسبت لورلی چونکې ډېر په انګریزي کې نه و، هغه لورلایي ولیکل او په دا وجه هغه تر اوسه پورې په لورلایي باندې شهرت لري. او زموږ روایتونه دا دي چې دا د یو بوري په نامه دی او له لورلایي څخه پر 13 میله باندې باقاعده یو بوری د بوري کاریز هم وي چې اوس نړېدلی دي، وچ دي، هغه ته اوس هم بوري کاریز وایي. تر کوم ځای د موجوده هندوانو تعلق دی. دا هندوانو خو لنډ ګڼ تاریخ دی، دا له باغ راغلي دی. په بوري بازار کې د باغي بازار په نامه باندې اوس هم یو بازار د دې ته منسوب دی، دا باغي هندوان وو. او خو تر دې له مخه چې کوم هندوان وو، پښتانه هندوان وو، هغو ته کاکړي هندوان ویل. उसके उसी तरह रस्म व रिवाज थे, उसके ड्रेस काकड़ों की तरह थे, उसकी गैरत, उसकी हया, उसके जितने भी मटेरियल कल्चरल पार्ट हो या इमटेरियल कल्चरल पार्ट हो, वो सारे सेम थे, सिर्फ मज़हब अलग थे. ये मुसलमान थे और वो हिंदू थे. هغه وخت د سپین ږیرو دا ویلي چې د اوسنی تحصیل روډ چې دی په دغه کې کاکړي بازار ویل. د کاکړي بازار نسبت دا و چې دا د کاکړي هندوانو دوکانونه وو او دلته د دوی کورونه وو، دلته اوسېدل او په دغه بنیاد باندې دوی ته کاکړي هندوان ویل. اوس خبره دا ده چې که نه هندو کاکړ څنګه کېدی شي یا کاکړ هندو څنګه کېدی شي. دا یو داسې مسله ده چې ممکن د ډېر خلک له ده سره اختلاف وکړي، ځینې خلک د مذهب په رڼا باندې او ځینې خلک د تنظري په رڼا باندې. هغه زموږ پخواني خلکو وویل که نه چې د کاکړ نیکه یو زوی هندو دی. چونکې دلته اسلام راغی من حیث المجموع، ډېرو خلکو اسلام نه کوي قبول، په هغه کې دا کاکړي هندوان وو چې هغه پر خپل زاړه روش پاتې شول، اسلام یې نه کوي قبول. د هغه ځای خلک وو، کاکړان وو، د هغه ته اوسېدل، د هغه یې ژبه وه، د هغه یې کلتور وو، د هغه یې تاریخ وو، چې دا خلکو چې کوم مېلمه پالنه وه، یعنې د دوی مرکز مختر یادېدل چې باقاعده د مسجد له مخه به د هندوان ولاړ وو، د دوی ورځ مقرره وله چې په دا ورځ دا مېلمانه د مسجد ته به څوک بیایي، په فلاني ورځ د چا دي، په فلاني ورځ د چا دي، په فلاني ورځ د چا دي. نو چې کوم ورځ به د هندوانو ورځ وله هغه به باقاعده ولاړ وو، که به چا دا د مسجد مېلمه ځین بیولی دي جنګ ورسره کولی. हमारे दादा जो हैं 1903-4 में यहाँ आए, हमारी चौथी पांचवीं पुश्त है इधर, हम आज की नहीं हैं जो हैं. چې کوم وخت پارټیشن ټایم راغی، هندوان وتل او خلکو دا د اسلام مسله پورته کړه که نه چې دا غیر مسله، حالانکې هغه پښتانه وو، د هغه ځای اوسېدونکي وو. په مختر کې اوس هم هغه مځکې شته د دې غږ د دوی پر نامه دي. نو لهذا دا خلکو مجبورن یا بالجبر وایستل شو چې دوی تلل او زړلې. بیا به دا غاړه ویلو بخت مې وخوړه ټکره پاتې سپې سپینه مختره، یعنې زموږ هغه بخت په شور اخته شو، بخت مې لړزانده شولو، بدبخته شو چې زموږ خپل وطن مختر پاتې شو. और वो उसको यस्सु के पास लाए और अपने कपड़े उस बच्चे पर डाल दिए। हम उसके पास
जाएंगे, कोई भी मुश्किल पड़े तो उसको बताएंगे। क्रिश्चियन कम्युनिटी जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी जब पाकिस्तान में आई, उन्होंने अपने इलाकों में और बाहर के इलाकों में और बेशमूल हमारे बलूचिस्तान में और लोरलाई में भी काम किए। तो उन काम के दौरान जो लोग रोज़ी रोटी के लिए आए थे तो उन्हीं ने यहाँ आबादकारी शुरू की। इससे पहले मसीहों का यहाँ कोई आसार नज़र नहीं आते। क्रिश्चियन راتګ شدید انګریزان راتګ سره پیدا شوی دی کنه دلته د عیسی علیه السلام د مذهب پیروکاران نه هغه وخت وروسته دا څه د صفایي په نامه باندې یا په بل نامه باندې څه خلک د دې هندوستان ځای راوستل د انګریزانو سره راغلل 1913 में जो लोरलाई से पश्तो का जो रिसाला कंदील ख्याल जो निकलती थी, जो कलकत्ता से शाये होती थी, तो वो भी एक सिख था जो इसका चीफ एडिटर था। कल हमारी होली है, आप खुद देख लेंगे कि हमें कितनी आज़ादी, हम भरपूर तरीके से मनाते हैं, बिल्कुल शहर के अंदर जाके मनाते हैं। वली साहब का जब भाई फौत हुआ था तो मैं उधर गया कब्रिस्तान में, तो बाकायदा नमाज जनाजा में शरीक था। गो कि मैं अरकान अदा नहीं कर रहा था लेकिन उनके साथ बाकायदा शरीक रहा। और जब फातिहा ख़त्म हो गया, नमाज जनाजा ख़त्म हो गया, तो मुझे हाथ से पकड़ा और अपने साथ फातिहा पर बिठाया। तो ऐसा लगता था कि जैसे मैं उनके घर का फ़र्द हूँ। माशाल्लाह लोरलाई के लोगों में अच्छाई के सिवा बुराई है ही नहीं माशाल्लाह, जिस हवाले से आप कह सकते हैं। वाकई में रोड पे गुज़रते हुए एक दूसरे से हम अच्छी माशाल्लाह सलाम दुआ होती है। सलाम दुआ हुआ तो बाकी हालात भी सही हो जाता है। ये सबसे बड़ी बात है कि हम में तासुब नहीं है, ये हज़ारा, ये पश्तून, ये पंजाबी, ये वो कुछ चीज़ नहीं है। माशाल्लाह हमारे लोकल जो लोग हैं उसमें ये क्वालिटी है कि वो अपने हमसाये का इतना ख्याल रखते हैं जैसे अपने एक घर का फ़र्द का ख्याल रखते हैं। مسله دا د بابري مسجد هوا چې ورکول شو دغه بابري مسجد په هندوستان کې هم له 1.5 کال زبند وي متنازع وي په دغه کې موږ نه کوي خو حالت هم دا نومونه فرقهواریت یا دا نومونه انتها پسند خلک هندوان کې هم شته په موږ کې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په دور کې دا نومونه وشول چې یو ځای دا نومونه د یو ځای پته کړي وي د هغه ځای کافرانو دې ته ذمه ورکوله لیکن کوم وخت چې هغه ځای له دوی پاتې کېدلی یا دوی دا نومونه شو چې د هغوی حفاظت یې نه شي کولی بیا ګرد راوغوښتل د دوی ټیکس هر شی یې ورته ور واپس کړي ویل چونکې د اسلامي ریاست فعلال ستاسو تحفظ نه شي کولی تاسو خپل تحفظ په خپله وکړئ لهذا دا ذمه یا ټیکس چې موږ درځه دا زموږ حق نه دی نو دا زه به دا وایم چې دا یو قسم ذمیان و دا د حکومت فرض وکړي چې د هغو تحفظ یې کړی وی هغه یې ساتلي وی او هغه له دغه انتها پسندانو څخه امن کړي وی اسلام تو لڑائی کا اور یہ فساد کا یہ زمین میں فساد قتل و قتل جھگڑے لڑائیاں اسلام ان کی قائل نہیں ہے اسلام تو یہ ہے کہ آپ پرامن شہری رہے بے شک اپنی دین پر رہیں لکم دینکم ولی دین قرآن میں ہے کہ تمہارے لیے اپنا دین ہے ہمارا اپنا دین ہے پہلے تو جہالت بھی بہت زیادہ تھی جو نہیں سمجھتے تھے ایک دوسرے کو جو ہے نا لیکن اب جو ہے نا زیادہ آزادی ہے سمجھتے ہیں لوگ تعلیم ہو گئی ہے ہر آدمی انسانیت کو سمجھنے لگے میں گھر سے ایک رسالہ مقدس نکالا کرتا تھا مذہبی طور پر اس کا مقصد یہ تھا کہ یہاں ہمارے بچے جو ہیں انہیں کچھ لکھنا آئے کچھ پڑھنا آئے کچھ بولنا بالخصوص میں چاہتا تھا کہ بچے کتابیں پڑھیں اور تحقیق کریں لیکن کچھ عرصہ پہلے پچھلے سال نہیں بلکہ اس سے پچھلے سال اس سالے کے لیے مجھے تھوڑی سی ہرڈل ہوئی تھی کہا گیا تھا کہ کچھ لوگ شاید برا منا رہے ہیں کہ آپ مذہبی منافرت پھیلا رہے ہیں حالانکہ اس میں کچھ ایسی بات نہیں تھی لیکن وہ رسالہ مجھے بند کرنا پڑا اسلام نے اقلیت کو یہ حق دیا ہے کہ وہ اپنے عبادت گاہ میں اپنی کلیسا میں اپنی معبد میں اپنی مندر میں اپنے مذہب کے مطابق اپنا مذہبی رسومات ادا کرے جس طریقے سے یہ کوٹے ہمارے لیے رکھے گئے 5% نا اس طریقے سے ہمیں نہیں مل رہے ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں اگر واقعی ہمارے لیے 5 کوٹے رکھے گئے ہیں تو 5 کوٹے کا جتنا بھی فیصد ہے وہ ہمیں دیا جائے
تو یہ معاشرے کی خوبصورتی ہوگی کہ ہر قسم کا مذاہب، کیونکہ تمام مذاہب کی فکر جو ہے نا وہ خدا کی طرف انسان کو لے کے جاتی ہے، لیکن طریقہ کار جو ہے اس کے پیروکار ہے نا اپنے اپنے طریقے سے اپنے مذہب کی ترقی و ترویج چاہتے ہیں اور اس کا پیغام بھی جو اسی طریقے سے پھیلاتے ہیں۔ اسلام تکریم انسانیت کا درس دیتا ہے۔ اسلام کی نظر میں تمام انسان مکرم ہے، تمام انسان محترم ہے، ہر انسان قابل عزت ہے۔ قرآن میں ہے وَلَقَدْ كَرَمْنَا بَنِي آدم، ہم نے بنی آدم کو یعنی انسان کو، صرف مسلم و غیر مسلم کا نہیں کہا، ہم نے اس کو عزت دی ہے، ہم نے اس کو احترام دیا ہے۔ ایسے بے دریغ لوگ مر رہے ہیں، کوئی پتہ نہیں کون کس کو مار رہا ہے، مارنے والا کیوں مار رہا ہے، مرنے والا کب کیسے مر رہا ہے، ان کو کوئی پتہ نہیں بیچاروں کو۔ میں تو کہتا ہوں ہم ہماری لورلائی کا مثال دے کے ان کو ہم بتا سکتے ہیں کہ جیسے ہم لورلائی میں رہ رہے ہیں آپ لوگ کیوں نہیں رہ رہے ہو؟ خو زما دا ایمان دی چې د لورلائی کوم پخواني خلک د لورلائی چې کوم معاشره وله، د لورلائی چې کوم هغه اقدار وله، د لورلائی د خلکو چې کومه کمبله وله، پر هغه کمبله باندې هندو څه چې هر څوک وي هغه نه بې عزته کېدی، نه خلکو په بده سترګه ورته کتل، بلکې د هغو تقدس، د هغو حفاظت پر ځان باندې کور ګڼلی.